سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن ورځ زموږ ستاسې د هیلیم 10 دریم کلاس ده. په دې دریم کلاس کې به موږ دوه موضوعانې نن ډسکس کوو. یوه ډسکشن به د هیلیم 10 په بلیک باکس چې کوم د هیلیم 10 یو ټول د هغه به ډسکشن کوو، او بل ما چې دا د هیلیم 10 یو پریویس ټایم کې د دې پیډ ورژن اخیستی ده، هغه به ستاسې په وړاندې دا زه لاګین کوم. څه طریقه کار یې ده انشاءالله دا به کوو. صحیح ده، لاګین به کوم، لاګین کېږي به زه چې ما کوم پریویس ټایم کې د کوم ویب سایټ نه دا هیلیم 10 اخیستی و. دوستانو فرسټ اف آل زه غواړم دا هیلیم 10 زه لاګین کړم. له دې لپاره راشئ تاسو د خپل ګوګل کروم براوزر ته راشئ. زه دلته راغلم، په دې ډاټ باندې کلیک کړئ، د هغه سبس باندې کلیک کړئ، امازون ټولز په دې کلیک کړئ. صحیح ده دوستانو، دا ما پرچیز کړی ده، داسې یو ویب سایټ تاسو ته راځي. نو بیا په څه باندې کلیک کړم؟ پروفایل باندې. په پروفایل مو چې کلیک دوه خبرې دوستانو په یاد ولرئ. د هیلیم 10 به موږ دوه موضوعګانې ډسکس کوو. یو به د هیلیم 10 موږ ډسکس کوو چې د هیلیم 10 استعمال از ا ویب. صحیح ده، از ا ویب به دا استعمالوو موږ دوستانو، هیلیم 10 از ا ویب. او یو هیلیم 10 به موږ استعمالوو از ا ویب او از ان ایکسټنشن. صحیح ده، از ا ویب به مې استعمال او از ان ایکسټنشن به استعمال کړو. دا څنګه دا انشاءالله کمینګ ټایم کې به سره ډسکس کوو. ګوره یو سبسکرپشن ایکسپایرز ان 6 days 23 hours 23 minutes. ګوره دا تقریبا ډېر مخکې ما پرچیز کړې وه، شپږ ورځې وخت زه هم اوس هم لرم، تقریبا 7 ورځې لرم، 4 ساعته 7 ورځې لرم. د هغې وروسته به دا بیا پرچیز کوم. دا ما پرچیز کړی و، هغه څنګه انشاءالله هغې باندې به کلاس اخلو. نو هغه هم دا ویب سایټ یې ده. صحیح ده، دلته به د دې هیلیم 10 د ایکسټنشن څنګه اډ کېږي به زه اډ کړم. په سمپل ایکسټنشن باندې زه کلیک کوم. کله چې په ایکسټنشن باندې کلیک کړئ، بیا په څه باندې کلیک کړئ؟ په دغه ډاټ باندې. دا به تاسو سره ډاونلوډ شي. صحیح، بیا به دلته کلیک کړئ، دا سره ډاونلوډ شو. په همدې آیکن باندې کلیک کړئ، بیا دلته کلیک کړئ شو ان فولډر، بیا په دغه باندې رایټ کلیک کړئ، لیفټ کلیک کړئ، څه باندې کلیک کړئ؟ ایکسټراکټ فایلز. صحیح شو، بیا په اوکې باندې کلیک کړئ. ایکسټراکټ فایلز باندې کله کلیک بیا دا سره راځي. صحیح ده، بیا به دلته واپس خپل ویب سایټ ته راشئ، بیا به څه وکړئ؟ د هغې وروسته به تاسو نیو ټیب په واخلئ او دلته به کلیک کړئ دوستانو دغلته. صحیح ده، ایکسټنشنز دلته هم کلیک کوئ او دلته هم راتللی شي چې مور ټولز کې پرفارمنس ډیولپر ټول آی تھنک دا نه ده، سوري فور دیټ. اوکې، لنډه طریقه دا ده، څه باندې کلیک کوئ په دې آیکن ایکسټنشنز کې، بیا په څه باندې کلیک کوئ؟ مینیج ایکسټنشن. داسې تاسو راځي لکه څنګه مو هلته ډاونلوډ کړی و. نو بیا به زه څه کوم؟ دوه طریقې دي. یا ما هلته زه لاړ شم او دا داسې ډراپ اینډ ډراپ کوم، ډریګ اینډ ډراپ دلته داسې پرېږدم. صحیح شو، یوه طریقه دا ده، دا ریموو کوم. صحیح شو، ریموو. بله طریقه کار ده چې دا ډریګ اینډ ډراپ د چا په لیپټاپونو، زیاتره لیپټاپونو کې دا نه کېږي، واقعا نه کېږي. نو چې کومو لیپټاپونو کې داسې نه کېږي، نو څه باندې کلیک کړئ؟ لوډ اینډ پیډ. صحیح ده، کوم هغه موږ چېرته کړی و؟ په ډاونلوډ کې موږ دې باندې کلیک کوو او سلیکټ فولډر باندې. دوستانو کتلی شئ دلته موږ سره راغی. دا و طریقه کار د هیلیم 10 د ایکسټنشن د اډ کولو. صحیح ده، امازون ټولز به یو دا ایکسټنشن به موږ اډ کوو، او یو د هیلیم 10 دا یو ایکسټنشن. صحیح، دا ایکسټنشن څنګه ډاونلوډ کېږي؟ دې لپاره سمپل تاسو ولیکئ خپل براوزر کې کروم ویب سټور دوستانو څه شی ده؟ کروم ویب سټور لکه څنګه په سامسنګ موبایلونو کې پلی سټور ده، او په کوم اپ لکه آیفون موبایلونو کې اپ سټور ده، داسې د خپل ګوګل کروم چې ده ویب سټور ده. په دې کې موږ ټولز، فري ټولز او ایکسټنشن خپل براوزر کې اډ کولی شو. نو سمپل زه څه لیکم هلته؟ د هیلیم 10 ایکسټنشن څنګه اډ کېږي؟ هغه لپاره هیلیم 10 تاسو دلته ولیکئ، هیلیم 10، او بیا انټر کړئ دا بټن. صحیح شو، د انټر بټن به پریس کړئ، دا به سرچینګ کوي. د هغې وروسته به تاسو سره د هیلیم 10 ایکسټنشن دلته راځي. ښه دوستانو، دا به یو ځل بیا سرچ کړو چې څه مشکل ده په دې کې. هیلیم 10 ګوره دوستانو اول راغی، هیلیم 10 به انټر کړئ. صحیح ده، دا هیلیم 10 به تاسو سره اډ کړي. 3.7 چې د کوم ریټینګز دي د دې باندې کلیک کړئ. بیا ګوره ما ته راځي ریموو فرام کروم. نو چې ما مخکې نه اډ کړی دی، ما ته زه نه غواړم دا خپل کروم نه لرې کړم، نو تاسو ته به راځي اډ ټو کروم. ته چې کله راغلی، بیا په دې آیکن باندې کلیک کړئ، دا ځان سره داسې پین کړئ. کله مو چې دا پین کړه، د هغې وروسته تاسو سره کار شروع کوي. نو دا دوستانو د هیلیم 10 ایکسټنشن د اډ کولو طریقه. صحیح شو، دواړه ما ځان سره اډ کړل. دا چې څنګه اډ کېږي، دا به د هغه ویب سایټ نه اډ کوئ. صحیح شو دوستانو، اوس راځو د هیلیم 10 بلیک باکس باندې کار کوو. بیا به مای ټول باندې کلیک کوئ، مای ټولز. صحیح دوستانو، آی تھنک زما نیټ لاړه، او بیا دوباره دا کنیکټ شي چې دا څه مشکلات کېږي، دا به ریفریش کړم زه. صحیح شو،
کله چې دا ریفریش کړم مای ټولز باندې به کلیک کوي بیا به هیلیم 10 کلیک هیر مو چې کله کلیک کړ نو دا به موږ سره د هیلیم 10 په کوم ټول دا به موږ سره اوپن شي اوس دا په دې نامه باندې دا ما مخکې پرچیز کړی و د یو میاشت لپاره یو خو هغه فري ممبرشپ دپاره بله طریقه وه هغه فري مکمل ټولز تا سره نه راځي نو دا و دوستانو زموږ دا پیډ ورژن لکه څنګه مخکې تاسو ولیدئ چې شپږ ورځې وخت د دې کې نور هم لرم فرسټ اف آل زه راځم دلته ټولز ته راځم په ټولز کې بیا په کومه موضوع موږ خبرې کوو په بلیک باکس باندې ټولز بلیک باکس ګوره بلیک باکس دوستانو څه کار کوي په بلیک باکس کې چې مطلب کله تا سره د یو پروډکټ په باره کې به نظریه نه وي سمپل طور ته کرایټیریا ورکړي چې په دې کرایټیریا ما سره پروډکټس را پیدا کړی امازون لپاره نو سمپل فرسټ اف آل به د څه کوي انسر دیس کوېشن ټو فایند ا پروډکټ سمپل کوېشن دی دا کوېشن یې انسر کړه یوه کرایټیریا یې درله ورکړه چې د هغه مطابق تا سره پروډکټ اوپن شي فرسټ اف آل د خپل مارکیټ پلیس سلیکټ کړه صحیح دوستانو .com .uk .canada صحیح ده .uk ده .canada صحیح ده چې مارکیټ زه .com دپاره پیدا کړم US مارکیټ دپاره USA مارکیټ دپاره صحیح ده مارکیټ پلیس in the market پلیس 4 کیټیګري یعنی کیټیګري مارکیټ مطلب کومه کیټیګري کې غواړي چې ته پروډکټ را پیدا کړي صحیح ده فور ایگزامپل زه دلته کلیک کوم چې هوم ان کچن کې یو کیټیګري ما انتخاب کړه صحیح هوم ان کچن کې کچن ان ډایننګ شو آفیس پروډکټس شو پټ سپلایز شو سافټویر اپریټ سپورټس ان آوټډورز سو کیټیګریانې ما دلته ورکړي صحیح دوستانو کیټیګریانې بیا دیټ نیډس چې د ضرورت په مارکیټ کې څومره ډېر خلک یې غواړي لږ خلک نه لاټ اف زه خیر ضرورت یم چې سم یعنې چې څه ناڅه خلک د دې ضرورتمند دي د مارکیټ کې مطلب داسې پروډکټ را پیدا کړي چې هغه څومره ضرورت وسي خلک پرچیز کوي یا نه پرچیز کوي ضرورت یم لاټ اف چې خلک یې پرچیز کوي د نیډ چې دې ضرورت په مارکیټ کې ډېر زیات خلکو ته امپروومنټ ویر کمپیټیشن ایز په دې پروډکټ تاسو سره پیدا کوم په دې کې کمپیټیشن څومره وي ضرورت یم چې دومره کمپیټیشن دی پکې نه کمپیټیشن مینس چې ته هم یو سیلر یم داسې نور هم سیلران ضرورت یم چې ډېر زیات کمپیټیشن لو میډیم بس متوسط دي نه کمپیټیشن پکې ډېر زیات وي او نه پکې ډېر کم وي I want to send my products for پرایس رینج ورکړه په کوم پرایس دې څومره ده ستا بجټ څومره ده د ستا بجټ مطابق دلته هیلیم 10 تا ته پروډکټس را پیدا کوي زه ورته وایم د $10 او د $100 ترمنځ ما ته پروډکټس را پیدا کړه که بجټ دې کم وي نو ته د صفر نه تر $10 ترمنځ به تا ته پروډکټس را پیدا کوي زه ان کیس ما 10 او د 100 ترمنځ دا کرایټیریا ورکړه دوی ته کرایټیریا وایي دوی ته فلټرز هم وایي چې د دې فلټر سره به تا ته پروډکټ را پیدا کېږي وي د منث ریونیو آف چې د دې منث ریونیو څومره د دې آمدنې څومره د دې پروډکټ کیټیګرانو نو دلته ورکولی شي چې آمدن د زرو د صفر نه واخله تر زرو پورې د دې پروډکټ آمدني د زر څخه تر 10,000 پورې د پروډکټ آمدني فور ایگزامپل د دې آمدن ریونیو څه مطلب زه کالکولیټر اوپن کړم بیا انټر کړم فور ایگزامپل یو پروډکټ په امازون کې هغه د میاشتې څو خرڅېږي د میاشتې 500 دانې خرڅېږي صحیح ده او پروډکټ په 100 روپۍ دا پروډکټ پرایس د موږ سره $10 ده انټر کې نو دا د پروډکټ ریونیو دی ته وایي د پروډکټ پرایس به ورکړي او هغه د منتلي سیل څومره ده نو دا درته شو کېږي صحیح ده دوستانو منتلي ریونیو دی ته وایي زه ورته یم دومره ریونیو د پروډکټ کېږي بیا به دغه سمپل ونس باندې کلیک کوي سرچ باندې به کلیک کوي دا به د هغه کرایټیریا مطابق تاسو ته د امازون دپاره پروډکټس اوپن کېږي صحیح شو دوستانو ته تاسو کتلی شئ چې دا پروډکټس موږ سره اوپن شول چې کومه کرایټیریا موږ بیسک کرایټیریا ورکړه د هغې کرایټیریا مطابق موږ سره پروډکټس راغلل سمه ده دوستانو دا ټول پروډکټس څنګه اوپن کېږي نو سمپل دې طریقه کار څه ده دې طریقه کار دا ده چې سمپل یو کلیک په دې پروډکټس باندې چې کلیک کوئ نو دا به تاسو سره په امازون کې .com ویبسایټ کې اوپن شي نو ته به لکه همیشه کوشش کوئ خپل لوکیشن چینجوئ پاکستان خو خیر امازون کې شته نه خو دا از سیلر ته کار کولی شي د پاکستان نه په امازون کې نو موږ د نیویارک زیپ کوډ زیاتره دلته ورکوو اپلای او ډن باندې کلیک کوو څه شي د نیویارک کوډ اوس دا پروډکټ چې په نیویارک کې یو کسټمر ته هم ښکاري تا ته هم ښکاري صحیح ده دا پروډکټ صحیح شو دوستانو دا دوستانو زموږ د هیلیم 10 د درېیمې ورځې درس صحیح شو تر دې دمه که چا داسې پوښتنې د کمنټ سیکشن کې همیشه له موږ څخه پوښتنې کوي دا موږ ډسکشن داسې وکړه د هیلیم 10 چې کوم بلیک باکس و لاګین شولو موږ مخکې پرچیز کړی و از ویب به انشاءالله از ویب به یې استعمالوو د ایکسټینشن به یې استعمالوو صحیح دوستانو امید لرم چې به درس پوه شوي وئ د نورو پښتو د امازون د پښتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل چې باید له یاده ستاسې ونه وځي ضرور د سره سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن هم د سره دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ